مسله دا ده چې کنجرتو بیره ته عام کو معاشره را ته خراب کړه پوښتنه تا کم بند کو تا کم بند کو تا بند کړه چې ډیر قلار کړل الحمدلله ما ته خو ما ته خو یو هر خبر پر سکرین شو ګول نه پکار ما د سټیک ټاک دسی ټیک ټاک السلام علیکم ملګرو جانس خان مومل لرم چې روزو ټیک ټاک په دوستانو ته تاسو پته چې په سعودي عرب کې موجود ما امنن راست داشن ته انسان موجود دی تاسو ته ټول پته چې بلال خان اکثر د ویډیوګانو موږ ډیر زیاتې ګور داشن ټیک ټاک دی غټ خلاف ته وایي چې ټیک ټاک د پاره دا دومره قربانی ورکړي دومره یو بل سزا گاڑی کوي آیا ته کې مسله سره ټیک ټاک دا ولې د وخت یا بل چا سره مسلې نور راغلي دي دنه دا پته پوښتنه کو بلال خان السلام علیکم وعلیکم السلام د ټولو ناول خو تاسو هم ډیره مننه کوم جانس خان بای جی تاسو رالی په خپل مصروف په ټایم کې خپل مصروف په ټایم موږ لرا کو نو ډیره مننه او ډیره مهرباني بلال خان دارته دا کم سره تعلق ساتي زما تعلق خو بیسیکلی د ضلع شانګلی سره دی او په شانګله کې بیا په یو ورکوټي غونی کلی ملک خیل کوټ کې پاتې کیږم او دا راته وایه څومره وخت نه دا سوشل میډیا ته استعمالې وخت څومره شو سوشل میډیا خو زه ګورم د مخکې نه اوس تقریبا خپل پیج چې مې جوړ کړل نو هغه لږ وخت شو شپږته میاشتې کېږي او د سو مجبوریانو د لاسه ما هغه پیج جوړ کړو سوشل میډیا ته راووتم که نه ما په سوشل میډیا باندې کار نه کوو دا راته وایه تقریبا دا سو ورځو شو تر زیات د ټیک ټاک خلاف یو دا یو بل تر دې بدې آیا چې کوم نه ټیک ټاک دا څه مسله ده ټیک ټاک ستا وخت نه دی یا نور چاته څه جاخې راغلي دي په دې راته لګوي نو حساب داسې دی چې د ټیک ټاک سره مې څه دښمنۍ نشته نه مې د ټیک ټاک والو سره دښمنۍ شته نه مې دغه سټارانو سره څه پرسنل ذاتیت شته خو مین وجه دا ده چې هر دویمه پښتنه جنۍ تاسو وګورئ چې هغې په ټیک ټاک کې کم کار راغستی دی لکه چې څومره دا معاشره دا راته ته ووایه که نه دا جنکه چې کم دی وایي ته ته یې منې کولی شي تر څه دا پلاتون راغلی زه یې منې کولی نه شم جانس خان بای ستاسو هم خبره غلطه په دې ده چې تاسو هم زما خیال دی د ټیک ټاک مرسته کوئ نه نه ټیک ټاک مرسته زه نه کوم ګوره ته روزانه چې کم دغه ټیک ټاک خبره کې چې بای جنۍ مسله دا ده چې کنجرتوب یې راته عام کو معاشره یې راته خرابه کړه پښتنه هر خبر پر سکرین شو گول نہیں پکار ما دسی دسی ٹک ٹاک دسی دسی ٹک ٹاک اکاؤنٹ دی اغه می ختم کړل چې داغه ملین ملین فالوور اغه می د قلار کړل کنه وس را سره هم ثبوت شته دی بده خپل سکرین باندې چلولای شي خو ما ته کم یو یو نوم شتره یو کس کیوټ مانونو مې جنۍ وا چې د هغې ویډیو وایرل شوه ما پسې ویډیو وکړه د هغې 1 ملیون فالوورو نن د هغه جنۍ زړې ویډیوګانې چلیږي نوې ویډیو نه راځي د چا د لاسه د بلال د لاسه چې زما هغه خپلې ویډیو 4 ملیون ویورس کراس کړي وو دغه ختم نه شوه نه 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 ګوره څومره ته لګې دا خلک نورم سیوا کې ته څومره لګې دا خلک نورم سیوا کېږي زه به په هر هغه کس پسې ویډیو کوم چې کم سړی د پښتون بې عزتي کوي د پښتون معاشري بې عزتي کوي او کم سړی مونږ ته د پښتو بدنامۍ هغه که زما خپل مشر رور شي نو په هغه پسې هم کوم او دا زما په سوشل میډیا باندې کلیام یو پیغام دی ټولو ته شالم هګور ما پاکستان د اریو پسن خطر په پاکستان کې څومره کسان لړل یم چرته گرفتار نکو یم چرته نه نو یو تم چې کم د سزا ورنه وروله بل ناراضي دلته لګي به دا چې غوښته د پاکستان خو حساب دسی دی چې هلته خو قانون د نش برابر دی خو مونږ به خپل کوشش کوو ته هم پښتون زه هم پښتون یم په کار خو دا وه چې ته زما سره مرګرې شي د ټیک ټاک مخالفت وکړي د ټیک ټاک دغه جنکو دغه پښتنو مخالفت وکړي چې کم خلک فحاشي خوري کم خلک دا ګندګي خوري خو هلته د افسوس خبره ده چې تاسو هم د ټیک ټاک والو سره مرګرې شي دا د افسوس خبره ده دا خو بالکل زه منم ګوره ما یو سفر یو مونږ ټیک ټاک کړ چې یار رالی پلان کې باندې کوتون چې یار ته دسې ته دسې یو مې مونږ لیدو ته صرف لګیا بچی غوښه چې یار ټیک ټاک دسې ټیک ټاک نو زه خو خپل هغه جدوجهد به برقرار ساتو یو سړی قلاری گینه قلاری گی ما تا ته وږي 15-20 داسې ټیک ټاکران هغه ما ته بالکل معلوم دي زه ته د ثبوت خیال شم چې هغه ما د ټیک ټاک نه قلار کړلی صرف او صرف زما د ویډیوګانو په وجه چې زه ویډیو کوم زه پکې سړی مینشن کوم پلار ته ولم لېږم او پیم دې ته ولم لېږم ته ماته سر چې کوم دی علیشه مور کلاره کا علیشه ته کلاره کې زه بس تعالو منم علیشه دا خو دا کلاره کې زه به تعالو منم ګډ کوېشن دا دې ډېر ښه سوال وګوره علیشه او د علیشه مور سعودي عرب ترالو په دې پاک خوري پليتي کولا بل مازی شروع کړو په یو سوشل ورکر کې دا غیرت نو راغله چې هغه په علیشه په مور پسې ویډیو کې ولې چې هغه خزه کنزل ماره دا بالکل زه په هغه ورځو کې په دوه ادمي کې ما خپل موبایل لا واغس ویډیو مې پسې وکړه زما هغه ویډیو صرف او صرف په 55 منټ کې 1 ملیون ویوز واغسته او په سار لږ خبرې د منو د علیشه او د علیشه مور شوټ د سعودي عرب نتریو چې دویمه ویډیو مې جاری کړه نو چې خبرې دم هغه په پاکستان کې نه سوداګي په سر بیا ما ته هم دمکیانې میلاوي دي چې دا تازه مون کار خراب کو او زمونږ بزنس دې خراب کو او ما سره هغه میسجونه وسوم پراته دي زه تا ته خیال شم ډېر مننه چې تاسو موږ لټیم راکو دوستان تاسو کتل چې بلال خان موږ سره موجود او دا غسمره شوشه ورک چلته موجود دي په سعودي عرب کې او چې سمره په سکرین ښکارین
ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې دا شند نامي جامع کسانی یا دا شند چې کوم هلپ والا کسانی یا دا شند امداد والا کسانی څوک د سکرین نشاته خلپونه کې داوی او دا شوم شو شل ورک دي سبا یو خبر جانس خان بایو کوم معذرت سره تاسو د خبرې نه مخکې کې ما سومره چې هم پښتانه دي او لګ ډیر دومره ټیلنٹ لري چې هغه صرف کیمرې ته مخامخ کیږي چې تاسو ته دا درخواست کوم چې کم سړی په سوشل میډیا باندې ګندګيري خوري او تاسو پښتو او تاسو معاشره هغه بدنامي د هغه سړی خلاف ویډیو کې دا سوشل میډیا په ظاهر یو ویډیو پلیټ فارم دی او دا ډیر غټ طاقت دی نو چې موږ د یو بل سره متفق شو دا ټول غلط کارونه به زموږ د معاشري نه ختم شي ګوره دا پاکستان دا خیبر پښتونخوا دا زموږ کور دی موږ د دینه چرتزونه موږ که د دنیا هر یو ګټ تلاړ شو واپس زموږ دغه ځای دی نو د خپل معاشري خیال په خپل او ساتي دوستان تاسو کته چې بلال هم موږ سره دغه ګپ شپ لګو دم چې کوم ټیک ټاک دغه جنکه چې څومره راځي او دا شان په هاشي پلاوي دا شان چې کوم دره دی بده وي اکثر موږ ټیک ټاک د تویل کېږي نن سبا کنزل چې کنزل ماری ده نو دوستانو څومره جنکه دا ویډیو لازمی شیر کړي چې اخر کو تورست چې هغه په ټیک ټاک باندې په هاشي دا غلط کارونه تا نه کوي تاسو سره تاسو مرګ ځان سن لیدا تر کوي الله پامن.